د داعش د خراسان څنګه له لوري په افغانستان کې د چین، هند او ایران پر سفارتونو د برید د ګواښ په تړاو د نیویارک ټایمز راپور له خپرېدو وروسته اسلامي امارت وایي چې د ډیپلوماټیکو فعالیتونو د کمولو په موخه د ځینو هیوادونو له لوري د اندېښنو رامنځته کول ناکام شوي دي. د اسلامي امارت ویان دغه را زیاتوي چې داعش ډله د اسلامي امارت د ځواکونو تر سخت تعقیب لاندې ده او دا ډله په هیواد کې پر ډیپلوماټیکو اساسولیو د برید توان نه لري. داعش در افغانستان شدیداً زیر مراقبت گروه‌های امنیتی قرار دارن، یعنی تعقیبشان میکنن و شدیداً متوجه فعالیتاشون هستیم و انشاءالله که اونها قدر توانایی ندارن که در ساحات دیپلماتیک کدام عمله را انجام بده، چون ساحات دیپلماتیک تحت امنیت خاصی قرار دارن. په مسکو کې د کنسرت پر تالار د داعش له خونړي برید وروسته نیویارک ټایمز په دې وروستیو کې راپور ورکړی چې دغې ډلې اوس په افغانستان کې د چین، هند او ایران پر سفارتونو د بریدونو ګواښ کړی دی. په راپور کې دغه راز ویل شوي چې په داعش پورې تړلې ډله چې امریکایي چارواکي وایي په مسکو کې په خونړي برید کې لاس درلود، یوه له هغو وروستیو مخالفو ډلو ده چې په افغانستان کې طالبان حکومت ورسره مخ دی او په وروستیو کلونو کې د روسیې پر سفارت د برید په ګډون په مکرر ډول بریدونه کړي دي. خود داعش در افغانستان با او اندازه نیست که بزرگنمایی میشه، ولی به تعقیب از اینکه کدام دستای کلان استخباراتی است و در منطقه، شما میفهمید که استخبارات منطقه هم کوشش داره که یارا مطرح بسازه، بنان میشه که برش به دید بزرگ سعی کرد. لی اخیر هم نشانگر از امو روند است که آمریکا میخواه از طریق داعش و در این منطقه بخواه روسیه را تهدید کنه و بعضی دردسرهای بر روسیه به خصوص از طریق مرزهایش در آسیای مرکزی ایجاد بکنه. در داسې حال کې ده چې داعش په کندهار کې د کابل بانک پر دفتر د برید پړه هم پر غاړه اخیستې ده چې د رسمي شمیرو له مخې درې تنه پکې وژل شوي او دولس نور ټپیان شوي دي، خو ځینو سرچینو په دې پیښه کې د مرګ ژوبل شمیر تر دې زیات بللی دی.